السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم گتون کو زیم استاد سر استاد سکر بابی الفقیر محترم گتون کو لک سنگ چتا است پتہ دا چی پیغام ٹی وی مختلف حالی زری گئی د دین د تبلیغ او نشر و اشاعت د پارا په دغه سلسله کې یو ځل بیا ستاسو لپاره بل ځانګړی پروګرام راوړی چې دته ویل کېږي د افطاري پروګرام. په دې پروګرام کې موږ سره ډېر معزز شخصیت فضیلت الشیخ ناسته کوي. ستاسو سوالات د هغوی مخې ته موږ ږدو، د هغوی نه حل د قرآن او حدیث په رڼا کې غواړو. دا مهال موږ سره په سټوډیو کې ډېر محترم فضیلت الشیخ ابو حنیف محمد خطاب حفظه الله تعالی ورعاه ناسته. شیخ محترم، پروګرام خیر خلاصت. الله رب العالمین هم خوشحاله ساته. زمونږ طرف نه د پیغام ټولو کارکونکو ته او په نړۍ کې چې کوم ځای کې مونږ کوم مسلمانان ویني او مونږ اوري، هغوی په حق کې زمونږ طرف نه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. شیخ محترم، بل سوال دی چې نظر په څو قسمه دی؟ الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله. نظر یو خو لنډ تعریف دی، مختصر تعریف دی. چې یو نظر هغه دی چې هغه طاعت د الله وي، د الله په طاعت کې یو شی په ځان منل، یو په معصیت کې نظر منل. دا یو عام تعریف دی، ټول خلک په دې باندې پوهیږي. البته علماو به په هغې کې لږ محنت نورم کړی دی، وضاحت. نو امام ابن قدامه رحمه الله په مغنی کې د نظر د پاره تقریبا و اقسام را جمع کړي دي، و چې نظر په و قسمه دی. یو نظر دی د جنگ جګړې په وخت کې، یو سړی لګیا دی، دوه ملګري لګیا دي، یو بل سره جنگ جګړه ده او خبرې اترې دي. نو دغه انسان په دغه وخت کې لګیا دی چې نظر الفاظ ذکر کوي. خود دا کس چې دا نظر الفاظ ذکر کوي، دا په حقیقت کې یو قسم کوي چې یره په دې باندې تیزوالی مطلبی، د یو قسم د تیزوالی د پاره. او دغه تیزوالی چې یره یو زه دا خبره وکم چې دا ملګری چې دا عمل سمدستی وکړي، مطلب یې دی یا خپل ځان باندې خبره باعث شي او کار سمدستی کوي، او یا په دغه ټیم کې چې دا انسان غوسه دی او په ځان نظر منی، دی مطلب دی چې دا انسان د دغه کار نه ځان سمدستی بندونکې جوړونکې چې یره دې کار نه زه منه شم. خو مطلب یې دلته نظر نه وي، مطلب یې صرف هغه الفاظ د نظر ذکر کوي، خو نیت یې صحیح، ځان له تیزی ورکوونکې د یو عمل په باره کې یا ځان منع کوونکې وي د یو عمل نه. نو دې حکم بیا حکم یې صحیح حکم د قسم کپاره به ورکوي. بیا دویم قسم نظر د طاعت او تبرر دی، د نیکۍ په کارونو کې نظر په ځان منلو. دا بیا په درې قسمه دی، یو التزام و طاعت فی مقابلت نعمت، د یو طاعت کول، تابعداری کول، بندگی کول د الله د پاره، خدا په مقابله د یو نعمت کې چې الله تا ته هغه نعمت درکړی، یو احسان یې در باندې کړی، یا یو تکلیف یې هغې تا نه اخوا کړی. یو تکلیف بیمار وي، الله ښه کړی تا د هغه بیمارۍ د ښه کیدلو نه وروستو په ځان باندې څه ومنل، یا د بیمارۍ په وخت کې څه ومنل که الله رب العالمین مانه دا تکلیف لرې کو، زه به دوه ورځې روژه ونیسم، یا الله رب العالمین ما سره داسې احسان وکړو نو زه به هغه دپاره څه وکم. فلله علی صوم شهر یا صوم یومین یا ثلاث ایام وغیره وغیره. نو دا دې ته ویل کیږي نظر خو په مقابله د نعمت کې او یا په مقابله د تکلیفو لرې کولو کې. نو په دې باندې بیا وفا کول څه وي؟ اهل علم وایي چې داسې عمل دې وکړو چې تا په ځان باندې نفل د نظر ومنه، الله تا ته ښه کړې، نو په کار ده چې اوسو دغه خپل لوز پوره کړي. نو الوفا به، دا د علماو په دې باندې اجماع ده. بل قسم په دې کې دی، التزام و طاعت من غیر شرط، په ځان باندې نظر منل
بغیر د شرط نه بغیر د شرط نه ابتداء نه لکه تدس یو لله علی صوم شهرن بس یو مش روزه د الله د پاره په ما باندې نیول سدی دا په ما شوی زبې نسم نو په دې انسان باندې یو مش روزه نیول به سي اهل علم وچ یو مش روزه بنی سي ولو که هغه کم شرطونه دی پکې نه دی ذکر کړی خدای ویل چې یو مش روزه به زد الله د پاره نسم شرط پکې نشته دریم قسم په دې کې بیا یو نظر دی چې هغه د هغه د پاره څه د وجوب حکم نه لکه اعتکاف یا عیادت المریض بیمار پرسی کول یا اعتکاف کول نو په دې باندې هم وفا کول صحیح بیا وفا کول پکاري او پوره کول یې پکاري دریم قسم یو داسې نظر دی چې مبهم وي مبهم د هغې وضاحت ته په خپلو خبرو کې ونه کي لکه ته داسې وې ان یقول علی نظر په ما باندې بس نظر دی د څه شي نظر دی پیسې نه روژه نه نو څه شي مبهم نظره نو په دې کې بیا علما وایي تجب به الکفاره به دا به کفاره ورکوي او دا قول د اکثرو اهل علمو دی او دا قول د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه هم دی عبدالله ابن عباس او د جابر او د عائشه رضی الله عنها هم دی چې تا نظر مبهم په ځان ومنه متعین دې نه کړه او دې نه ښوده چې پلانی شی په ما نظر یا مونز یا روژه یا پیسې یا وغیره بل څه چې او دې نه ښوده متعین دې نه کړه مبهم دې ویل چې په ما باندې ما باندې نظر نو څه شی نظر نو بیا علما وایي چې دا سړی به څه کوي کپاره ده یمین به ورکوي څلورم قسم نظر د معصیت دی نو د علماو اجماع په دې ده چې په دې باندې به دا سړی عمل نه کوي فلا یحل له الوفاء به دغه نظر چې د منلی دی او د معصیت دی د نافرمانۍ دی الله پې خفه کیږي نبی پې خفه کیږي او دغه عمل که دا انسان وکړي نو جهنم ته بیزی جهنم ته نو پکار دا دی چې دغه عمل نه د انسان اجتناب وکړي لکه یو حدیث کې راځي د الله نبی فرمایي من نظر ان یعصی الله فلا یعصیه که څوک په ځان باندې دا نظر ومني چې زه به د الله نافرماني کوم نو یاد ساتئ چې دا سړی د الله نافرماني ګوره اونه کي ګوره ښه دې نه ځان وساتئ نافرماني وجه دا ده چې د الله د نافرمانۍ په وجه باندې دا انسان د الله په غضب کې مبتلا کیږي جهنمی ته جوړیږي او دې چې قسم کړی دی چې زه به د الله نافرماني کوم الله به خفه کوم د ګناه کارونه به کوم نو علما وایي چې په دغه نظر منلو والا باندې به څه وي کفاره تو یمین د قسم کفاره به ورکوي او د ګناه کولو نه به ځان ساتي وجه دا ده چې د الله نبی فرمایي لا نظر فی معصیت الله ولا فی ما لا یملک العبد داسې کار کې چې پای کې د الله خفګان تا ته متوجه کیږي د الله د حکم خلاف ورزی تا نه پکې کیږي نو په دې کې نظر منلو نشته په ځان باندې دا نظر نشته او نه په هغه کار کې نظر ستا د پاره قابل قبول وي چې ستا په هغه شي کې سره اختیار نه وي ملکیت دې پکې نه وي طاقت دې پکې نه وي راخسته نه شي تصرف پکې نه شي کولای نو نظر کې څنګه په ځان باندې نو په دغه دوه شیانو کې دا د مسلم روایت دی لا نظر فی معصیت الله ولا فی ما لا یملک العبد چې ستا په اختیار کې نشته او نظر کې نو دا نظر صحیح نه دی بل دا دی چې د الله معصیت کې او دې که په ځان باندې دې پرس که واجب دې که او دې منه نظر دې که وای دا نظر ستا د پاره صحیح نه دی د دې وجه نه ابن القیم رحمه الله فرمایي چې یو انسان که چرته داسې وایي چې زه به د الله نافرماني کوم او دا ما په ځان باندې نظر منلی دی نو کوشش دې دا وکړي چې دا خپله غصه دې ختمه کړي چا سره دې کینی تپوس دې وکړي او که تپوس هم نه وي نو وایي لږ ځان سره دې کینی سوچ دې وکړي چې چا پیدا کړی یې څومره محنت یې درسره کړی دی
څومره خرچې د باندې اوسه پورې وکړه، څومره یخنی او ګرمي د باندې راوستله، ستا بدن د پاره څومره څوزل نور د ورځې راوخېجو، ستا د خوراکي تیارول د پاره څوزل نور راوخېجو، د زمکه باندې دغه شوا اولګي څومره تعاون در سره وکړو، څومره احسانات در سره وکړل، او ته اوس دومره غوسه شوې چې ته اوس زه به دقه ذات ناپرماني کوم څومره چې ما سره احسانات کړي دي. وایي ځان ته لږ سوچ کول پکار دي. جزاک الله خیر. محترم کتونکو، وخت شوی د یوې لنډې دمې، د دمې نه پس راځو موږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د دمینه پس په پروگرام کې خلق لاست. پنځم قسمه نظر هغه دی، امام ابن قدامه رحمه الله فرمایي، لکه یو سړی په ځان باندې ومني یاره زه به ښې کپڑے اچوم، کپڑے یا سورلۍ باندې سورېدل، او یا په صحیح طریقه باندې زنانه له طلاق ورکول صحیح شرعي طریقه باندې، نو په دې کې به انسان ته کتلی کېږي، سوچ به کوي، هغه ته به ګوري چې دا خبره کړې ده په کوم نیت باندې کړې ده. نو که چېرته دغه انسان په دې کې تا ولی اختیار ورکو، سوچ یې پرې وکړو، طریقه صحیح وه، نو پرېږده چې دا خپل عمل وکړي، بیا نظر دې پوره دي کی. که نظر ته پوره نه شو بیا، نو بیا به څه کوي؟ کفاره د یمین ورکوي. همدغه شان امام مالک رحمه الله، امام شافعي رحمه الله قول هم دا دی، لا ينعقد نظره، د داسې انسان نظر صحیح نه دی چې هغې اختیار هم پکې نه وي او یا پکې د الله معصیت ته صادریږي. وجه دا ده، لا نظر الا فيما ابتغي به وجه الله، نظر صرف او صرف هغه نظر به حسابیږي چې په هغې کې هغه عمل کې د الله د خوشحالولو نیت ویسته، او کوشش دا کې چې په دې عمل باندې مانه الله خوشحاله شي. ته چې دا ګرمۍ کې روجې نیسې، څه د پاره نیسې؟ څه فایده ده پکې؟ فایده دا چې مانه الله خوشحاله شي. مسلمانانو، یاره ستاسو دواړو منځ کې عداوت دی. زما په ځان باندې دا د الله د طرف نه یو نظر منلی چې ستاسو جوړ جاړی به زه کوم، فایده پکې څه ده؟ فایده پکې دا ده چې معاشره به مسلی، دا دوه خاندانونه به د جنګ جګړې د هم خلاصي، بل دا دوه خاندانونو کې څوک د مونځ اودس کوي، عبادتونه کوي، او قبلېدو زیاته نه رسیږي، نو د هغې صحت به هم پیرای شي. اوس دې کې اصلاح شته که نه؟ فایده شته. او چې ستا پکې فایده نه وي، د خلکو پکې فایده نه وي، او هغه کار کې اجر او ثواب نه وي، او ته ځان باندې نظر کې او د الله رضا پکې نه وي، نو دا نظر امام شافعي رحمه الله وایي صحیح نه دی، امام مالک رحمه الله وایي دا صحیح نه دی. شپږم قسم کوم چې امام ابن قدامه رحمه الله نقل کړی دی، هغه وایي چې یو نظر واجب دی، واجب، لکه مونځ کوم چې په تا پرز دی، دا پرز مونځ دی که نه؟ ځان سوی چېره زما په ما باندې د الله طرف نه دا پنځه وخته مونځ پرز دی، خو ما په ځان نظر منلی چې دا به زه نه قضا کوم. یو نو په دې کې وایي علماو قول دا دی، لا ينعقد نظره، دا نظر د دې وایي صحیح نه دی، دا نظر یې دا پنځه وخته مونځ خو په تاسې هم پرز دی، که ته په ځان پرز کې او که نه پرز کې، دا خو د الله طرف نه پرز دی. یره د رمضان میاشت نه ده، دا روژه ما په ځان باندې نظر منلی چې دا روژه به زه نیسم، نو دا خو په تاسې هم پرز ده. نظر به په هغه څه کې کوي چې هغه د پرزو نه علاوه وي، په تا باندې چې کوم مقرر دی هغه به خامخا کې. د دې وجې نه امام شافعي رحمه الله فرمایي، لأن النظر الالتزام ولا يصح الالتزام ما هو لازم. نظر څه ته وایي؟ په ځان باندې یو شی لازم کول، او چې په تا باندې یو شی لازم وي د مخکې نه، نو هغه ځان باندې څنګه لازم کېته؟ نو روژه د باندې مخکې نه پرز وه، د مسلمانانو په منځ کې جوړ جاړی پرز دی، کور کې ښه معاشرت پرز دی، دا کم دا ضروری دی. وعاشرهن بالمعروف، دا حکم دی د الله، نو چې کم تا باندې ضروری دی که نه د الله طرف نه، هغه کې به نظر نه وي، نظر به په هغه څه کې چې هغه په تا پرز او واجب د مخکې نه نه وي. دا شپږم قسم و. نو په دې کې د امام شافعي رحمه الله قول څه شو؟ هغه دا دی چې داسې عمل په ځان باندې پرز کول چې مخکې نه په تا پرز وي، د دې پرزیت صحیح نه دی، نظر یې صحیح نه دی. اووم قسم امام ابن قدامه رحمه الله فرمایي،
داسې شی په ځان باندې ضروری کول چې هغه مستحیل وي، مستحیل مستحیل نه کی د کېدو کار نه شي کولی. نو چې کله ته داسې یو شی په ځان باندې ضروری کې او نظر یې ومنې چې هغه کیدل ناممکن وي، نو په تا باندې په دغه وخت کې هیڅ شی ګناه نشته دی، نه د باندې کپاره شته او نه په هغې باندې پوره والی کول شته. البته د داسې وینا نه به ځان ساتې، لکه ته داسې وې ناست نن نن خبره کې لکه سبانۍ روژه ما نن ونیوله، سبانۍ روژه نور د دې طرف نه راځي، یاره په ما یې د الله طرف نه دا ما په ځان ومنه چې دا نور به زه د هغې طرف نه دا مستحیل دی، دا نه شي کولی. ته دا د الله خپل قانون دی چې دا جوړ کړی دی، کوم کار چې ستا د وس نه بهر دی او ته نه شي کولی او په ځان باندې څه کې خامخا کې چې دا به زه کوم، نو وایي دا نظر ستا نه کیږي. دا نظر دا و قسمه نظرونه امام ابن قدامه رحمه الله په مغنی کې را نقل کړي دي. خو کوشش دا کول پکاري چې مسلمان په ځان باندې کم نظر اومني په طاعت کې تابعداري کې او د زړه د اخلاص نه اومني او نیت یې دا چې په دې عمل باندې زه الله ته نږدې کیږم، نو بیا پکار دی چې په هغې کې دلچسپي والی او څومره چې زر کیدی شي، څومره چې به الله ته ځان رسولی شي او څومره چې اجر زیاتولی شي چې مخته وانړی. وبالله توفیق. جزاک الله خیرا. شیخ محترم بل سوال دی، مثال په طور یو کس ته نظر یې ومنه یاره زه به دا نظر کوم یا به روجې نیسم یا پلانکې، او بیا یې طاقت نشته چې دغه نظر پوره کړي، نو آیا دغه انسان به څه کوي؟ الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله. که یو کس چېرته نظر ومني چې دومره روجې به نیسم او بیا د هغې وس او طاقت یې نه وي، نو علما کرام دا لیکي چې دې په ځان نظر ومنه د روجو، نو په دې باندې دا روجې نیول څه دي ضروري دي. اوسه اذا کان یستطیع، کله چې د انسان طاقت وي، خو چې طاقت یې نه وي د طاقت نه بهر وي، نو قرآن کریم فیصله دا ده لا یکلف الله نفسا الا وسعها یا فتقوا الله ما استطعتم. حدیث کی راضی دا اللہ نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من نظر ان یطع اللہ فلیطع ومن نظر ان یعصی اللہ فلا یعصیه. کہ یو سڑے دا تا پزان منی چیز بدا اللہ تابیداری کوم، نو پاکی دلچسپی پکار دا زر زر کول پکار دی، وقت زائی کی دل ندی پکار. نو کہ یو سڑے پزان بانی روجی نیول یو نظر اومنی، نو علماء لیکی چی یرا دا انسان دی کوشش داو کی دا روجی زر زر اونی سی او داسې وخت پیرا نه شي چې یاره بیا وایي ما نظر منلی و او اوس مې وس نه کیږي، او د هغې دپاره د حل طریقه ګوري. خو دومره هم نه دی په کار لکه کوم چې بعضې ملګري په دې نظر کې غلو کوي او بیا د وس نه بهر وي. ځکه یو حدیث کې راځي لا تنظرو فإن النظر لا يرد من قدر الله شيئا، دا نظرونه ډېر په ځان مه منئ، دا د الله فیصلې بل طرف ته نه شي اړولی. چې الله څه فیصله ستا په حق کې کړي هغه به خامخا کیږي، نو داسې بار بار په ځان باندې نظر منل او د هرې خبرې نه وروستو یو شی په ځان لازمي کول، دا اکثره به انسانان داسې شي چې دینه عاجزه شي. نو کله یو انسان ته داسې یو تکلیف ورسېده او نظر یې منلی دی، بیمار شو یا عاجزه شو نو بیا یا بوډا شو وس یې نه کیږي، نو پکار دی چې بیا هغه د خپل نظر په بدله کې مساکینو ته طعام ورکي او د هغې پیده دي څه کي ورکي، د دغه بوج نه یې ځان خلاص کړي. خو آینده دپاره دی داسې عمل کولو نه چې ده پرې وس نه کیږي، او یا داسې په ځان نظر مني او بیا په هغې کې وقت ورکوي ډیر فاصله، د دې خبرو خیال ساتل پکار دی. که نظر مني نو سمدستی پی وپا کوا، خو که نه په ځان یې نه منی تا در له بهتره ده، ځکه چې هغې نه علاوه نور عبادات خو شته که نوافلو په درجه کې وکا،
نوافل کوا خو سمره چې کولای شي خو چې په ځانې ضروري کې نو بیا په هغې کې مهلت نه ورکې تاریخونه به نه ورکې که تاریخونه پکې ورکې میاشتې پکې تیریږي ورځې پکې تیریږي نو تا باندې ډېر زیات حالاتو کې تحول راځي بدلون راځي کله به تخې کله به بیمارې کله به مالدارې کله به غریبې کله به دوستانه ماحول یې کله کېدای شي هغه ماحول خراب وي او تا په ځان باندې یو عبادت ضروري کړی نو بیا به ته ډېرې پریشانۍ سره مخامخ شي نو پکار دی چې یو انسان که چېرته داسې وخت کې یو بیماری پرې راغله نو دله بیا پکار دی چې دا افطار وکړي ځکه یو بیماری وته خو کله بیماری ختمه شوه الله صحت ورکړه نو بیا بلې میاشت کې د هغې قضایي راوړي نقصان نه کوي خو که چېرته نه قضایي موقع شته او نه داسې وخت پرې راتلی شي دا یې سوچ او فکر دی نو بیا پکار دی چې هر یو روژې په بدله کې مساکینو ته د هغې څه ورکړي پیډیو ورکی و بالله التوفیق جزاک الله خیرا محترم کتونکو د شیخ محترم خبر تاسو اوریدئ د پروګرام وخسر ترسی تر راتلونکو پروګرام پورې مو سره اوسئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.